السلام عليكم دوستو، كيف حالك؟ خيرات سو تشيك شاك تبيت سيتش دوستو. يي اوريجينال بيور مادي دو داني سڑے پانچ مہینے یا چھ مہینے، ابھی چھ مہینے پورا نہیں ہے، سڑے پانچ مہینے کے آس پاس ہے یہ مادی ہے دونوں. اگر کسی بھائی کو چاہیے تو واٹس اپ میں میسج کر سکتا ہے. دوستانو دا چھ دی دوے مادی دی د پنځه نیم میاشتو بوی انشاءالله د خرڅ دپاره تیارې دي. که څوک غواړي واټساپ راته کولی سي. او د دا یوې په پښه کې چې و تار راغلی و، خو هغه اوس برابر دی، مطلب مشکل نه لري، جوړ سوی دی. دا ګوره، دا د دې سیټ پښه ده، په دا کې داګه وه، خو هغه مطلب اوس برابره سوه، پښه یې جوړه سوه. مطلب که دغه پاتې یم تاوان نه کوي. دا بیا چې د در بل یو څه ارزانه ده، دا مادی بیا ارزانه ورکوم، مطلب د کار د هېڅ تاوان نه کوي. دوستو، یک مادی که جو پیرې وتوړه خراب ته ابي انشاءالله سیټ وای اس پر داګه یا ته تو فلال داګه کوی چیز نه حساب وای یا پیرې ټیکه تو یہ جو ہے تھوڑا سستا بھی ہے وہ دوسرے سے، لیکن کام کا چیز ہے، مطلب نقصان نہیں کر رہا ہے. جس بھائی کو چاہیے تو واٹس ایپ پہ میسج کر سکتا ہے. کدواڑی واڑی کئی واڑی یا ریوا چواڑی، بس میسج رہتا ہو کہ ماشاء اللہ شائستہ مادین دی. اس بچے انجن وہ کال چپر کیج انشاء اللہ بیا نو شما دین جن جوڑیج.